الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. بيجان زمان دا مسجد بشورونا وڑکیو اوس دلته کې آبادی زیاته شوه چونکه خلک زیات شو د هاي په وجه باندې موږ د مسجد شهید کو او دوباره استرو لوی کو د هاي په وجه باندې زمونږ د خلک د علاقې چې کوم ډېر کمزوري دي موږ ته د سیمټو د سریې او د خښتې ضرورت دی کله چې هر قسمه د مدد وس وي نو موږ سره دې بھرپور تعاون او مدد وکړي او پدې کې دې ثوابدارین حاصل امين صغیره تاسو یې بس یو په دې سوې د جمعات ته او ما چې چا سره واسه چا کیږي چا ته پته لګي چې مو سره خیر زکات پیسې شته او په دې جمعات ته دا هغه په کور په کې لګیږي دا ورته جمعات ته او ته به شي خیر د کوستا په کې بری پښتنه مخکې وسو او او بس کچا سره سخیرو د زکات پینو تر وایستري او ستر ثواب پور دی امين اللہ دے ٹھولو تا اجر ویر کی سوک پا دے کی مدد کون غوڑی یا چکڑے بھی مخی نورو جو ماتونو کیا دے کی اللہ دے ٹھولو تا خپل مطلب سلا ویر کی پر مانا تسی ہے اوز اللہ من اکتوان الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نو جمعات دے کی دائیں نو وڑی کے انہی جمعات دے او دیزے عبودی چکو مادر دے رکھا او دو جمعات اسا سترول دے غوڑی او دو شید کول غوڑی کوش بھی زکوۃ وسراوی صدقہ وسراوی خیرات وسراوی چچش وسراوی جا نو ایدی جمعہ سا ان دو دو کے او بگیا جگوم دا دا دیگونا میگونا پرے دے چھ دا کولو تا دیگونا ہو سا دیبلا دیگونا ہو سا دو سایی آگا دے چھ پیسے لگوے پتی زبانے وہ لگوے دو مو دے آگ دنیا گاڑا دا چا سو اس کی زکوۃ وی آر شاوی نو دے تا مدد ضرورت دے وې دې موږ دا په دې دنیا باندې ته الله په کاجر دیر کی او په اخرات کې موږ په کور دا جمعه جوړ د ډیر وخت نه د خوښ باندې کلی آبادی زیات شولا دې په سلسله کې مطلب دا جمعه ته ستر شو او شو ته کور لګې زب ته ستام شیم کیمرې په سترګه او دې نه دا غار اون کړه او ماشا الله شو په ستر غار اون کړه بنیادونه یې شیار درې شي دې ته اوس د سیمټو د خښتو او د سړی ضرورت ته کویا چې ګوم نه کویا په کې کنه ستر شه ده او چې چا څه قسم تواز کی اخپل مطابق سا کلاس بھی گشل بھی گدیرش بھی اخپل مطابق سا چچا سواز کیجی نو امداد و سو گے دو مدی دنیا و دی آخرات گردہ گا آمین اسے و توشی دا جمعات و توشی جمعات و تشیما خواہ مرگر دو سا مویا برکت شاہ ترولو لو دو تستا و سو خبری ہو کی دی جمعات و بورا کی السلام علیکم جی دا چکم دی نو توحید آباد دی او ماجر بازار سره پاکي زه خو غیر انکار کوم خدا مرګر دې دې ځکه بل جمعات شتم نه جامع مسجد دلته نشته بدای غړ جمعات او نو چې دا وته غړ شنو بدا ټول په کې راځي کې اوس پر کې راځي کې نه انور جاوید بای بدا ته راځي نو مخای کنه او بس چې سو راځي ما سره رابطه کوي نو ممبئی زرا ولم دې دې ماجر بازار کې ویرینګ استاد دې ګړو نو ټول خلک به مشکل ولا پیژني نو مطلب دې په ذریعہ رابطه کوي شي سو خپل ورتل شي دې زینو مې ته وغستلو اوس په مخ کې ویزیټ وکړه کا د استاد دا کار بوته خو هم چې څه شي ویډیو څه پاتې دي تغیر دغه سي دا خاصه ته وشه د جمعه ته غا وډا باندې چې کني را دوم را دا کنه او به ته مخ کې بار زی وشه دو اوس مو د دروازې نه نه تو دا وګره دا کوم چې زوړ جمعه ته ډیر وخت جوړو بل دو ستریږي تاسو ته مو شي ویډیو لږونه ده وړي کې ده بس دی سر چې څوک څه قسم ته مدد کوونه غواړي کوی شي اوس خپل رابطې لمبار وایي داسې څوک رابطه کوي دا شو مجر بازار کې موټرسایکل استاد دی ډېر چې کوم ملګري موټرسایکل چلی یا ټول بې پېژني نو به تاسو ته خپل لمبار دیر کی زما نمبر دی 0346 98 21 774 ها بیا ته وایي خیر دی یو ځل بیا زما نمبر 0346 98 21 774 او دا ماشومان بدلته کې سبا کې او چې دوه خیر سستر شي نور کلی دا استاد ته یم چې مون لږ رغلی دی لور یا رغلی دی لا رغلی دی جمعه هله کله ده کنه اوس خو لکه یغه ټیم نه ده سبق سبق او صغیره مخ کې وسوخه چې دا کور شي کوم شروع دی او ته شي ها مرګر دوه ګره تاسو مو یم مخ پلسو دا ګره جمعه لګیا ده خیر سره ستر جمعه ته تو میرال شروع شوه ده
او الله تعالی دې اجر وی کې چا چا ته د سامان راوړی دي او موږ به کوشش مو یو ویډیو مخ کې شیر کې خپل مرګرو سره چې څوک مدد وکي صدقې پنیات شیر کې چې څوک لکه مدد دې سره وکي نو غیب سبب شي چې ته شیر کړه نو غیب سبب شي څوک چې پکې مدد کوي هغه خو لازمی خبره چې ثواب ده نو دا زوړ هغه چې وو مشکوم دې تاسو ته وشه دروازې کې د ټول کار لګا دې پهلرې ملرې جوړیږي شغار جمعه ته بس کوی ته پوس مو کول ګویا پکې شته ده پرمونه سي ايسو اصلی گاٹا دو دا او پالای گینو کج جی پدی دنیا مو مالا زوتی پاگے دنیا مو دو دو شب دس اسی جی نے جن صحیح سن نسی اسی خو بس لا درا خمو کی اسی چا سکا بت چ یو گرا دا ان شاء الله دا ټول رستری جی تو سو کتلو او ای دی چ کوم زور توست هغه دینو توست زام شیم چ دی دی او د سونو زی چ اون دو سو گرا دا سی دی کډیره سخت غریبی ده په دې کلی کې دا مجر بازار سره نږدې زیاده نو څوک چې سکه سم ته مدد کوي شه دې سره دو مخ کې او د سونو زی ټولټ چې کومې دي هغه زیاده ښه نو ګره یو د سمو دې زیاده دا ګره ها لنټر باندې څنګه څوک ته وای 15 ټن سریا بچي څومره په لګي خلک دې ته روړی کنه لمبار کلو بس خپل سره مدد وکي الله تعالی باجه دي کې ویډیو سره شیر کې صدا کې پنيات پوني چې خپل مدد نشي کوي چې بل څوک مدد وکي نه دا چې څوک نه دا او دا څونو زه ده نو دې باندې به کې لګي دي سالو را او جواب لا دوی بلا او کولو مې دوه نه پوي ها نو دا ټول سیستم به دا خیر راځي ګوم نه نو اږي هو دا لنډر منډر پاږي خبر مغبو شیدی دی خیر سره او السلام.